اسې خمردان کې زمون کار شروع دی غټه ستا باندې په کاټلنګ کې شروع دی په شیرګړ کې شروع دی خو زه دې رستم نه خبر يم ځکه چې دلته کار زمون پرې ګرانه کې چلیدلې دلته تقریبا 21,000 افراد ته اوسه پورې خوراک ورکړی دی تیار خوراک دې سره سره تقریبا موږ 7,000 افراد له علاج هم کړی دی هغوی ته د میډیکل فری سہولت ورکړی دی زمون دوه گاڑی 15 سره دې مسلسل چلیدلې دي هغوی به فری ټرانسپورټ سہولت ورکوو عوامو ته